أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زیم نثار احمد او د حشر اکیډمي نن د 9th د بایولوژي د چپټر نمبر 1 اولنې ټاپک وایو انټروډکشن ټو بایولوژي. په دې ټاپک کې موږ دا خبره کوو چې بایولوژي موږ څه ته وایو، د دې بیا مین برانچونه کم دي، د دې مین برانچونه علاوه د دې بیا نور برانچونه هم دي، هغه ته موږ سب برانچز بیا وایو. او د بایولوژي بیا د امپورټنس په اړه خبره کوو چې په د بایولوژي په مختلف فیلډز کې د دې اهمیت څه دی. اول موږ د دې انټروډکشن راځو چې بایولوژي زموږ سره دا څه دی. په اصل کې د بایولوژي دا لفظ چې راغلی دی دا د ټو ګریک ورډز نه راغلی دی. صحیح شو، یو ته موږ بایو وایو او بل ته څه ویل کېږي، بل ته ویل کېږي لاګه. صحیح شو، بایو په اصل کې د دې مطلب دی لایف. اوس د لایف ډیفینیشن موږ په داسې طریقه باندې کوو چې لایف په لیوینګ ارګانیزم په سیلز کې چې کوم کیمیکل ریاکشنز کېږي هغه ته موږ څه وایو، هغه ته موږ لایف وایو. د لیوینګ ارګانیزم په سیلز کې چې کوم chemical reactions کیږي هغه ته موږ سوایو، هغه ته موږ لایف وایو. او لوګوس مین سټډي یعنی چې کله موږ د دې لایف او یا د دې لیوینګ ارګانیزم سټډي کوو دې ته موږ سوایو، دې ته ویل کېږي بایولوژي. نو د بایولوژي ډیفینیشن بیا موږ په داسې طریقه باندې کوو چې بایولوژي د ساينس هغه برانچ دی چې په دې کې موږ لیوینګ ارګانیزم سټډي کوو. Biology is the branch of science, so we deal with the study of living organism. اوس living organism یا life د موږ وایو څه نو الریډي مو خبره وکړه چې لای مونږه دې ته وایي چې کله د لیوینګ ارګانیزم په سیلز کې کوم کیمیکل ریاکشن کیږي او لیوینګ ارګانیزم د دې یو څو پراپرټیز یو څو کیریکټریسټکس دي. اولنې خاصیت د لیوینګ ارګانیزم دا دی چې دوی بس کوي، دوی به ریپروډکشن ځکه دوی خپل جینوم څخه هغه به دوی کنزرو کوي. دویم دوی به ریسپایریشن کوي او دوی به سنسټیویټي او نور هم خاصیتونه دي. فلحال د دې درې سرزون کا کار دي دغه درې با یا ساتو شي شو دې ته موږ سوایو بایولوژي. بیا د بایولوژي زموږ سره دی مین برانچونه. نو مین برانچونه خبره ساته هغه زموږ سره درې دي، یو ته وایو زوالوجي، بل ته وایو بوټني او بل ته وایو مایکروبایولوژي. په زوالوجي کې زیاتره زموږ تعلق د چا سره، د انیمل سره. په دې زوالوجي کې موږ د انیمل سټډي کوو. او سټډي موږ په کومه طریقه باندې کوو دغه پوینټ راځو. بوټني په بوټني کې موږ پلانټ سټډي کوو، په مایکروبایولوژي کې موږ مایکرو ارګانیزم سټډي کوو، لکه مثال په توګه باندې وایرسز، بیکټیریا، فنجای او پروټوزومز. و د دې سټډي موږ په کومه طریقه باندې کوو، مطلب د دې موږ سټرکچرز وایو، په دې کې کوم د ریپروډکشن په کومه طریقه باندې کوي او نور چې کوم څومره پراپرټیز دي د دې ټوټل سټډي موږ په دې بایولوژي کې کوو. بیا د بایولوژي زموږ سره راځي د دې بیا د دې مین برانچونو علاوه د دې سب برانچز بیا راځي. مثال په تور باندې اول په دې کې اولنې موږ وایو امبریولوژي. په امبریولوژي کې موږ څه وایو، it deal with the study of development of living organism from embryo. اوس دا امبریو موږ څه ته وایو، د دې په اړه کې لږ انفارمیشن د ځان سره یا ساتي. چې کله میل ګیمیټ او فیمیل ګیمیټ یو بل سره فیوز شي د دې نه څه جوړیږي، د دې یو سټرکچر جوړیږي، هغه ته موږ زایګوټ وایو. اوس چې کله د دې زایګوټ څخه کېږي د دې فردر بیا ډیولپمنٹ کېږي، نو دغه زایګوټ فردر ډیولپمنٹ دا یو شی هغه ته موږ امبریو وایو. او د دې امبریو کې بیا څه کېږي، په دې کې بیا چینجز کېږي او د دې نه پاسره کې بیا څه جوړیږي، لیوینګ ارګانیزم جوړیږي. اوس په دې امبریو نه چې کوم لیوینګ ارګانیزم جوړیږي نو په دې امبریو کې څه راځي، په دې کې راځي چینجز، په دې کې څه راځي، په دې کې چینجز راځي او د دې نه د لیوینګ ارګانیزم جوړیږي. نو دا موږ په څه کې سټډي کوو، دا موږ د بایولوژي په دې امبریولوژي په دې برانچ کې موږ سټډي کوو. دویم برانچ په دې کې راځي بیا بایوکیمستري. نو په اصل کې بایوکیمستري چې دی دا د بایولوژي او د کیمستري انټیګریټډ برانچ دی، مطلب دا د بایولوژي سره تعلق ساتي او د کیمستري سره تعلق ساتي. اوس په دې کې موږ سټډي کوو. سو په دې کې موږ سټډي کوو په اصل کې د بایولوژیکل مالیکول سټرکچر او فنکشن او په بایولوژیکل سیلز کې یا په لیوینګ سیلز کې چې کوم کیمیکل ریاکشن کیږي هغه موږ په دې کې سټډي کوو. ډیفینیشن ګران دی بیا تاسو هم زموږ سره چې څومره هم لیوینګ ارګانیزم دي هغه د یو څو بایولوژیکل مالیکولز نه جوړ دي. اولنې پای کې راځي کاربوهایډریټ، بیا په دې کې راځي فیټس، پروټینز په دې کې راځي، وټامینز په دې کې راځي او په دې کې راځي نیوکلیک اسید یعنی آر ان اے او ډي ان اے په دې کې راځي. چې څومره هم لیوینګ ارګانیزم دي هغه د دې بایولوژیکل مالیکول نه جوړ دي. اوس د دې بایولوژیکل مالیکول د دې سټرکچر څنګه لري او دا په دې لیوینګ ارګانیزم کې کم فنکشنز کوي، دا موږ په څه کې سټډي کوو، دا موږ په بایوکیمستري کې سټډي کوو. خو خبره د دې پورې لیمیټډ نه ده. په بایوکیمستري کې موږ دا هم سټډي کوو چې په دې لیوینګ سیلز کې کوم بایوکیمیکل ریاکشنز کیږي. لکه مثال په تور باندې د ټول نه کامن چې کوم بایوکیمیکل ریاکشن کیږي په لیوینګ سیلز کې هغه د زوم سره یو فوټوسینتیز دی او یو سره یو ریسپایریشن دی. دغه دوه پکې ساتي دا سری بایوکیمیکل ریاکشن دي او د دې سټډي موږ په بایوکیمستري کې کوو.
دریم چې کوم برانچ هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي جینټکس. او په جینټکس کې موږ هیریډیټي او ویریشن سټډي کوو. اوس په دې دوه ټکو باندې ځان پوهه چې د دې مطلب سره هیریډیټي مطلب دا دی کنه چې کله هم د پیرنټس له څخه جوړیږي اپ سپرینګ پیدا کیږي. دوه پیرنټس له څخه جوړیږي دا غینه اپ سپرینګ جوړیږي. نو په دې اپ سپرینګ کې بعضی نه کریکټر داسي چې هغه د پیرنټ سره میچینګ کوي. نو کم کریکټر چې د اپ سپرینګ هغه د پیرنټ سره میچینګ کوي دغه پراپرټي ته سوایو دغه ته ویل کېږي هیریډیټي. اوس ضروري خدا نه ده چې اپ سپرینګ دی 100% د پیرنټ په شانتي داس هو کې دی نشي. نو په دې په اپ سپرینګ کې او د پیرنټ په بعضی پراپرټیز کې په بعضی کریکټر کې سره راځي چینجز راځي. نو دغه چینجز تم سوایو دغه ته ویل کېږي ویریشن. نو دغه هیریډیټي او ویریشن چې کوم د بایولوژي په کم برانچ کې موږ سټډي کوو هغه ته ویل کېږي جینټکس. څلورم چې کوم برانچ هغه ته موږ سوایو هغه ته ویل کېږي بایوټیکنالوژي. بایوټیکنالوژي په اصل کې په دې کې موږ څه کوو؟ په دې کې موږ د لیوینګ ارګانیزم استعمال کوو. د لیوینګ ارګانیزم موږ استعمال کوو سره لپاره د انسانانو د پیدې لپاره. خو دا ډیفینیشن چې کوم دی نو دا هم کفرس کوم د لګ نور په ډیټیل سره وایو. نو په دې کې زیاتره موږ څه استعمالو؟ په دې کې موږ مایکرو ارګانیزم استعمالو. نو مایکرو ارګانیزم ایز ا هول موږ استعمالو مطلب ټول موږ استعمالو یا په دې کې موږ د مایکرو ارګانیزم یو پارت استعمالو او په دې کې یا موږ د مایکرو ارګانیزم پروډکټ استعمالو د سره لپاره د هیومن د ویلفیر د هیومن د انسانانو د پیدې لپاره. ټیک شو. بیا چې پنځم کمران ته هغه موږ سوای ټیکسانومي. نو په ټیکسانومي کې زیاتره موږ د لیوینګ ارګانیزم کلاسیفیکیشن په اړه خبره کوو چې دا لیوینګ ارګانیزم مطلب چې د لیوینګ ارګانیزم سټډي ته اسانه شي. نو د دې سټډي اسانولو لپاره موږ د لیوینګ ارګانیزم په ګروپونو کې تقسیمو د سره لپاره چې د دې سټډي موږ اسانه شي. نو دا چې په کم برانچ اف بایولوژي موږ د دې کلاسیفیکیشن کوو هغه ته موږ سوایو هغه ته ولې کې ټیکسانومي. بل برانچ موږ سوایو مورفالوجي. نو په مورفالوجي د بایولوژي هغه برانچ چې په دې کې موږ د لیوینګ ارګانیزم ایکسټرنل فیچرز سره کوو مطلب ایکسټرنل د سپیکټر څنګه دی هغه موږ په مورفالوجي کې سټډي کوو. او اخرنه چې کوم برانچ هغه ته موږ اناټمي وایو. نو په اناټمي کې زیاتره موږ د لیوینګ ارګانیزم انټرنل سټرکچر سټډي کوو مطلب لکه کومه د هیومن خبرو کو د هیومن انټرنل ارګان چې کوم دی لکه مثال په تور باندې هارت شو کیډنی شو لیور شو یا لنګ شو د دې سټډي موږ پس کې کوو د موږ کوو په اناټمي کې. بیا د دې د امپورټنس خبره کو چې د بایولوژي زموږ په ډیری لایف کې او یا په مختلف فیلډز کې د دې امپورټنس سره. نو اولنې امپورټنس د دې یا ساتي چې هغه سره خي د بایولوژي اولنې امپورټنس دا دی چې په دې کې موږ د سکو د ډیزیز سکو د دې موږ ډایګنوزس کوو ځکه چې زمانہ ایڈوانس شوی دا د دې سره مایکرو ارګانیزم ایڈوانس شوی دي او دا په انسانانو کې او نور چې کوم لیوینګ ارګانیزم ته باقي دا مختلف ډیزیز کاس کې شو. نو د دې ډیزیز څخه پکار دی د دې برابر ټریټمنټ پکار دی. نو د دې ټریټمنټ لپاره لاول دا پکار دی چې د دې سو چې د دې لاول برابر ډایګنوزس وي چې دا ډیزیز راغلی د کوم ایجنټ نه سره د بیکټیریا د سره د وایرس سره د فنجای د سره او کدا دا بل پروټوزون د سره. نو د دې ډیزیز ډایګنوزس موږ څنګه کوو دغه د بایولوژیکل ټیکنیکس په مدد سره کوو. صحیح شو. د دې نه علاوه چې کله موږ ډیزیز ډایګنوز کوو داغه بس کوو داغه به موږ علاج هم کوو کنه ټریټمنټ هم کوو. نو ټریټمنټ هم د دې لپاره استعمالي کې بایولوژیکل ټیکنیک استعمالي کې. د دې نه علاوه اوس په ټریټمنټ کې سره د دې لپاره راځي ډرګز او ویکسین ډیزاینینګ راځي. اوس ډرګز موږ ستوایو ویکسین موږ ستوایو او د دې استعمال موږ په کم کیسونو کې کوو. نو ډرګز چې کله په لیوینګ ارګانیزم باندې یو ډیزیز راغی مطلب انفیکشن کا شو او داغه د علاج لپاره چې کوم کیمیکلز یا استعمالو هغه ته موږ سوایو ډرګز. ویکسین څه ته ویل کېږي؟ ویکسین داسې کیمیکل دي یا داسې قسم ایجنټس دي چې مونږه د فیوچر ډیزیز نه سکے هغه موږ بچ کړي. نو هغه موږ سوې ویکسین. نو د ډرګز او د ویکسین ډیزاینینګ چې موږ کوو نو دا په بایولوژیکل ټیکنیکس باندې کېږي. بل د اګریکلچر او د فود سکیورټي لپاره هم بایولوژیکل ټیکنیک استعمالي کېږي. مثال په تور باندې زموږ فصلونه دي په فصلونو باندې مختلف قسم ایجنټ راځي زموږ فصلونه سکے خرابوي. اوس په بایولوژیکل ټیکنیک باندې موږ د خپل فصلونه د کم ایجنټ له څخه دا خرابيږي هغه موږ سکول شو هغه موږ ختمول شو نو زموږ فصل باندې نه شي او معقول شي. دا شان فود سکیورټي لپاره مثال په تور باندې زموږ سره یو خوراک دی او هغه کې یو نیوټرنټ سره هغه پدې کې هغه مطلب په کم مقدار کې دی. اوس دا به موږ پدې کې سیوا کوو څنګه چې هغه زموږ د باډي لپاره سه هغه امپورټنت دی. ټیک شو. نو دا موږ په څه باندې سیوا کوو پدې کې دا په بایولوژیکل ټیکنیک باندې او د دې یو اگزامپل یا ساتي زموږ سره د ګولډن رایس پر رایس کې کوم ګورغنه پدې کې یو امپورټنت کمپوننت چې هغه زموږ د باډي لپاره سره ډیر ضروري دی هغه ته وایي وټامین A.
اوس وټامین ا په کامن رایس کې د په لږ مقدار کې دی. اوس موږ دا غواړو چې دمګه په دې کې څه کو دمګه سیوا کو نو د په دې کې ساينټیسټ سیوا کړي هم دی او د دې ایگزامپل سره ګولډن رایس په ګولډن رایس کې څه چل کړي دی په ګولډن رایس کې د وټامین ا کوانټیټي څه کړي دا سیوا کړي دی. نو دا په څنګه سیوا کوي دا په بایولوژیکل ټیکنیک باندې. او اخرنه چې کوم دی نو سو کنزرویشن اف بایوډایورسټي. بایوډایورسټي مطلب سره چې په یو خاص ایریا کې د لیوینګ ارګانیزم ډیسټریبیوشن شي د دې مساویو د بایوډایورسټي ویل کېږي. کومه وګورو په غیر چاپیره انوایرنمنت کې نظم سره بعض نه پلانټس او بعض نه انیمل داسې دي کنه چې هغه نسل په ختمېدو باندې دي. مطلب هغه رو هغه مطلب هغه انډنجر کیږي او بیا څه کیږي دا ایکسټنشن کیږي. اوس دا لیوینګ ارګانیزم بمونګه د انډنجر نه او د ایکسټنشن نه څنګه بچ کو د دې لپاره موږ بایولوژیکل ټیکنیک استعمالو او بایولوژیکل ټیکنیک باندې موږ څه کو د دې موږ کنزرویشن کو مطلب دا موږ بچ کو نسل د دې محفوظ ساتو. صحیح شو. ثانک یو.